نو دا درې کسانو په بني اسرائیلو کې ابرص و اقرع و اعمى. په دې یو باندې برګې بیماری وه او دا دویم گنجیو او دا دریم مړونو. دریونه باندې بیماریانې او دا دریونه غټې بیماریانې دي. فاراد الله ان یبتلیهم، الله اراده وکړه چې به دوی امتحان راولي. ډېر ناشنا واقعه ده، دا واورئ بغور سره. فبعث الیهم ملکا، الله په هغوی پسې په ملایکو کې یو ملک راولېږو د انسان په شکل کې. فأتى الأبرص، نو اول لاړ په هغه برګي پسې. فقال أي شيء أحب إليك، وی څه شی ستا ډېر خوښ دی؟ هغه ورته لون حسن و جلد حسن، ښایسته رنګ چې راله الله راکړي او ښایسته سرمن. ويذهب عني الذي قد قذرني الناس به، او دا څه دلاسې چې دا خلک زما نه کرکه کوي چې دا رانه ختم شي. قال فمسحه، لاس یې براح کړ. فذهب عنه قذره، دغه بیماری ته الله ختم کړه. فاعطي لونا حسنا وجلدا حسنا، او ښایسته رنګ ولا الله ورکړ او ښایسته سرمن. قال فأي المال أحب إليك، کم مال دې ډېر خوښ دی؟ مالونو کې دې کم مال خوښ دی؟ ویل الإبل، اوښان مې ډېر خوښ دي. فأعطي ناقة عشرا، نو داسې اوښه یې وله ورکړه چې د هغې په خېټه باندې بچی و. او دی ورته ووایي بارک الله لک فیها، الله دې پکې د برکت واچي، او ترې لاړ. فأتى الأقرع، نو په هغه پکي او گنجي پسې لاړ. وی فأي شيء أحب إليك، ستا څه خوښ دي؟ وی شعر حسن، چې الله راله ښایسته ویښته راکړي. ويذهب عني الذي قذرني الناس به، او دا خلک چې زما نه د لاسه کرکه کوي چې دا رانه الله ختم کړي. ویښته یې پکار و، نن سبا د دې ویښتو دپاره چې کمزور لګول، کوم ویښته چې وله الله نه ورکوي په هغې پورې نښتی، او د ږیرې هغه یې وله ورکړي هغه د نهي په چاپ کې پرېږدي، هغه هلته ګزاري، په هغې باندې 15 ریاله هم ورکوي، 10 ریاله خو چې لرې که ګزاري. او د سر دپاره څه تیل درته نه وي معلومه را، او پلاني ملک کې د دې اپریشن کوي، او پلاني ځای کې بعضو پکې هغه نقلي او هغه جاهلي لګولي وو چې نه الله په دې څوک رانیسي، قیامت پر ورځ به الله په دې څوک رانیسي چې سر دې پکې و، او دغه یو ته به ثواب ډېر میلاوېږي د سرې چې ویښته یې چې غټ دي نه، او چې دا ږیره یې نشتي او یا یې وړه کوي دی به الله رانیسي، او دا چې پرېښودي د الله به وله اجر ورکوي. دی به نښت د کومو چې غټ کړي دي دوی غټه توره وواله. عمر بن خطاب رضی الله عنه په باره کې راځي، وایي سخت پکې و، سخت ټکی ورسره دی، بلکل یې د منځ د ویښته نه و. خو عمر څوک و؟ علي بن ابي طالب رضی الله عنه په باره کې راځي چې هغه هم د سر د منځ د ویښته نه و، بلکل نه و د هغه هم. خو علي بن ابي طالب څوک و؟ او که په ویښتو باندې داسې شي نو د ټولو نه ښایسته ویښته ځکه هم ډېرې ډمانو دي، ځکه چې هغوی ټول وخت له دغې کې لګیا که نه، خو دغې سره کار دی، میک اپ او سرمن ساتل او ویښته ساتل، ځکه چې هغوی ټول کاروبار په دغې روان دی. نو ښایسته ویښته خو بیا د هغوی دي، بیا خو هغوی ګټلې ده ټول نه زیات. الله بندګانو کوم ویښته چې دله الله درکړي دي غواړي د نه د ګیرې ده د دغې خیال وکوي، دې دپاره چې د څه تیل راوغواړي چې غټ شي. بعضو دې باندې هغه بیماري لګېدلې که ریج نه غټېږي، چې ګوري دا که برش ګیره به پرېښودي، دا برش پکې لا خلې د هغه نه چې صفا کوي په مخ که نه وایي چې دې کې دانې راخېږي، وایي زموږ دې کې خو نه چېرته دانې راوختې او نه چېرته وګرېده. څوک وایي زه د بټۍ کار کوم، او څوک وایي زه د جپسو کار کوم، او دې کې جپس لګي او دې کې رنګ لګي، ټول د دروغو باندې دي. الله دې موږ له په دې خبرو عمل کولو توفیق راکړي. بیا ورته وایي ای المال احب الیک، په مالونو کې دې کم مال ډېر خوښ دی؟ وی البقر،
غواګانې مې ډېرې خوښې دي. فاعطي بقرة حامله، نو غوا وله ورکړي چې به خېټه بچی و بیا ورته وایي بارک الله لک فیها، الله دې پکې برکت واچي. فأتى الأعمى، بیا په غړون پسې لاړ. وی أي شيء أحب إليك، ستا کم شی ډېر خوښ دی؟ وی يرد الله إلي بصري فأبصر به الناس، چې الله راته دا سترګې راکړي چې دا خلک وینم. فمسحه، لاس یې پرې راښکودو. فرد الله إليه بصره، والله ورته سترګې را واپس کړې. وتی فأي المال أحب إليك، کم مال دې ډېر خوښ دی؟ ویل غنم بیزې ګړي. فأعطي شاة والده، داسې ګډه وله ورکړه چې په خېټه باندې بچی و. فأنتج هذان وولد هذا، داغه اوخیم بچی وشو، د دې غوا مو شو، د دې ګډې مو شو. فکان لهذا واد من الابل ولهذا واد من البقر ولهذا واد من الغنم، د ده سره غټ کنډک د اوښانو، د ده سره کنډک د غواګانو، د ده سره کنډک د بیزو ګډو شو. ثم انه، د الله د امتحان داسې ګوره، دا نه چې مال ډېر شو بس د الله په امتحان نشي، دا مال ډېرېدم امتحان دی او دا مال کمېدم امتحان دی، دواړه امتحانونه یې. ثم انه اتى الابرص في صورته وهيئته، په برګي پسې لاړ، خو په څنګه شکل کې لاړ؟ دې پیر له په ده باندې برګی و. د ملایکو کې چې څوک ورغلی دی په ده باندې برګی دی او دا کپړې به بدهلي. وته وی رجل مسكين وابن سبيل قد انقطعت بي الحبال في سفري، غریب سړی یم، مسافر یم او په سفر رواني، مولا راته بنده شوي د بسیس را سره نشتي. فلا بلاغ لليوم الا بالله ثم بك، نو زه خپل ځای ته نشم رسېدلی مګر په الله به کېږي او بیا به په تا کېږي. اسألك بالذي اعطاك اللون الحسن والجلد الحسن والمال، دا غرب په نوم د نه غواړم چې دا ښایسته څرمنې دله درکړې ده او دا ښایسته رنګ یې دله درکړی دی او دا ډېر مال یې دله درکړی دی. بعیرا، یو اخرى لراکه اتبلغ به فی سفری، نو دې سفر کې و به مخکې لاړ شه. هغه ورته الحقوق کثیره، زه خپل کار کوم، موږ باندې ځان له ډېرې مسلې دي موږ ته. ما دا حدیث یو پیر بیانو، زموږ سره یو کس و په درسونو کې کېناستو، ډېر ګرم و، د درګۍ د طرف و، اوس ډېر وخوږ شو، بیا درسونو کې کلي ته تللی که څه، نو هغه دې درس کې داسې وي کله چې ما دا خبره وکړه، وایي شیخ صاحب پښتانه وګورئ که زمونږ دا خلک وایي که نه، زمونږ ځانله وایي زر کارونه ته به سر دي، دی پکې لا سوال کوي. بیا ورته هغه وایي کأني اعرفک، یاره ما ته داسې ښکاري لکه زه چې دې پېژنم. الم تکن ابرص یقذرک الناس فقیرا، ته خو هغه نه هغه برګی چې وي خلکو د نه کرکه کوله، غریب سړی وي، نو الله دې دا مال درکړو. هغه ورته وایي ته څه نه خبرې، انما ورثت هذا المال کابرا عن کابر، دا مال موږ ته په جیداد کې پاتې شوی دی، پلار نیکه زموږ مالداره و، ته په ګډو وډو سرې. هغه ورته ان كنت کاذبا فصيرك الله الى ما كنت، که دروغجن یو الله دې هغه زوړ حال ته واپس کړه. بیا لاړ په هغه ګنجي پسې، حقه شان خبره ورته وکړه، هغه ورته حقه شان خبره وکړه. هغه ورته تا لکه پېژنم چې ته مخکې ګنجی وې، موږ د پوخانه وي دا مال الله موږ له راکړی دی، پلار نیکه هغه ورته که دروغجن الله دې بیا هغه شان کړه. بیا لاړ په غړون پسې او هغه ته هم دقه شان خبره وکړه. نو هغه ورته ویي قد كنت اعمى فرد الله علي بصري، زه ګوره ړوند مخکې ځان نه ورته ووایي الله دا سترګې راکړې. فخذ ما شئت ودع ما شئت، څه چې دې په دې ګډو بیزو کې خوښ یې هغه واله، او چې کوم دې نه خوښ هغه پرېږده. فوالله لا اجهدک اليوم بشيء اخذته لله، نن زه تا ته هېڅ هم نه یم چې د هغه الله په نوم یې علي، نو دغه الله خو موږ له د هر څه راکړي دي. هغه ورته امسک مالک، د خپل مال ځان سره پرېږده، فانما ابتلیتم، دا خو د الله امتحان و. فقد رضي الله عنك، الله ستانه راضي شوی دی. وسخط على صاحبيك، او ستا دغه دوو ملګرو نه الله ناراضه شوی دی. اخرجاه، دا حدیث امام بخاري امام مسلم راوړی. د دې نه دا واضح شوه په دې قصه کې چې کوم نعمت الله تعالی درکړي او څه تا سره یي، نو نسبت یې چا ته کوه؟
نسبت الله ته کوه. ویرونه دا ټول د الله رحم دی، ټول د الله رحم دی او ټول دا څه چې دي دا د الله دی. کله چې موږ باندې مصیبت راشي موږ څه وایو؟ مصیبت کې به کوم ذکر وایو؟ انا لله و انا الیه راجعون. موږ هم د الله یو، الله ته واپس کېدونکي یو. ان لله ما اخذ وله ما اعطى. کوم چې ورته تعزیت کوي لاسنیوه هغه ورته څه وایي؟ وی دا څه چې د نه واخیستی شو دا هم د الله و او دا څه چې د سره پاتې شو دا هم د الله دي. نو څه چې موږ سره دي چا راکړي دي؟ الله راکړي. که د هغې نه بعد ما ورته مزدوري کړې ده یا ړقېدلي راړقېدلي یو، نو دا یو سبب دی چې دا سبب را هم الله ګرځولی دی.